تو ریاض دا هغه بیټسمین دی چې په وابډا نایټس په لیګ د بوم بوم خلاف په چار بال چار ټکې والې فائنل یې ګټلی و. لږ سایډ ته شو وروره، کوم طرف له سایډ ته شو، بالکل ریاض طرف نه خسته ټکا بالکل ریاض طرف نه خسته ټکا تین اور وشو او چالیس رن دی او تین اور کیٹ رنس پاتی فل ٹاس بال ریاض طرف نہ ڈیرا خست چکا Yeah.